نن اتفاقی په کې داسې جمعه ده چې ورپسې لوی اختر را روان ده. عوام طور باندې مسلمانان په دې ورځو کې قربانی کوي. عزیزانو لږ غوندې وخت کې د قربانۍ هغه بنیادی مقصد مې تاسو ته ښودل غرض دی. د قربانۍ ابتدا چې وه دا د آدم علیه السلام د ړومبني زوی نه شوې وه، او بیا موږ د پاره طریقه چې کومه سنت پاتې شوه هغه د ابراهیم علیه السلام نه. اوس د آدم علیه السلام زامنو قصه هغه لوی تفصیلي بحث دی، هغه چیړل ګران کار دی. اوس لنډ غوندې پویوم چې ابراهیم علیه الصلات والسلام ډیر لوی جلیل القدر پیغمبر تیر شوی. څنګه چې آدم علیه السلام د یو لک صغیر زره پیغمبرانو پلار هم دی، دغه سی ابراهیم علیه السلام هم د ډیر زیات پیغمبرانو پلار دی. د ده په اولاد کې ډیر انبیا تیر شي، حتی کی جناب رسول الله صلی الله علیه السلام هم په اولاد ابراهیم. اوس دا زمانہ او کائنات چې دی دار الامتحان دی. په هر زمانہ کې الله داغه د شان مناسب امتحان پاغه کړي. هر زمانہ زمونږ چې زمونږ څنګه شان دی، نو زمونږ د شان مناسب امتحانات الله په مونږه کوي. دا اولیاء الله چې څنګه شان دی، نو الله داغې د شان مناسب امتحانات پاغي باندې کوي. او د پیغمبرانو چې کم شان دی، نو الله داغې د شان مناسب امتحان. د چا چې څومره شان اوچتی، نو دومره داغې امتحان هم اوچتی. اوس ابراهیم علیه السلام چونکې ډیر لوی شان مالک و، نو داغه امتحان ته ګوره. اول امتحان خو پ دا وشو چې دا اسماعیل علیه السلام د مور په غیږ کې دی، او د مور نامه بی بی هاجره ده، او دی اوسیږي په شام کې. او حکم ورته وشو چې فوراً دا ښځه او زوی دی والا، او لار شه او د مکې په هغه غرونو کې پرېږده، او ته تې راځه. ښځې ته وې تیاره شه، زوی غیږ کې راواغستو، ښځه او خاوند را روان شو. د شام نراله مکې ته په مکه معظمه کې که تاسو لیدلی چرته چې آب زمزم کوه دی، دا کوه هغه وخت کې نه و. په دغه ځای کې ښځه پرېخوه او زوی والا غیږ کې ورکو، دی تې روان شو. بی بی هاجرې ورپسې آواز وکړو چې ابراهیم چرته لاړې او دا مونږ دې چرته پرېښو. ورته وی چې بس تاسو بدلته یی او زه درنه لاړم. نو ښځه ورته څه وایي؟ ښځه ورته وایي چې د خدای په حکم دې پرېښو که په خپله اراده دې پرېښو. ابراهیم علیه السلام ورته وایي چې بی بی د خدای په حکم مې پرېښوي. وی چې د خدای په حکم دې پرېښوم، نو په مخه دې ښا، خدای پوهېږه او کار یې پوهېږه. اوس مکه دغه وخت کې خار نشته، آبادی نشته، وادی ده، د دوو غرونو منځ دی، ریګستان دی، ایس نشته. دی ته لاړو شام. اوس په دې پوهېږئ چړ سړی ښځه او ماشوم بچی د غرونو په منځ کې پریږدي او دی ته لاړ شي. په دې یو خدای پوهېږي چې په دغه وخت کې به د ابراهیم علیه السلام پړه څه تېرېده. دا خو چې تاسو ته وویلی شي، نو هله به پته لګي. د خپل ګریوان کې وګورئ چې دا کار مونږ سره وشي، مونږ به وکړی شو. که دا امتحان په تاسو وی چې هلکه ګډورې مډورې پرېږدئ، ښځه او ماشوم زوی والی یو هلته پلاني غر کې پرېږدئ او تاسو ترې راځئ، څومره خلق به قرباني وکړي. خدای راستی کوي نوم هم والی. اوس آسان کار دی، پیسې ډېرې دي، دولت ډېر دی، غوی والی یا ګډ والی ګلونه ورواچي او ګرځئ را ګرځئ. دا خو هر څوک کولی شي، سور رنګ یېم پېلا مګلی. دا ګډان ګرځي په دې بازار کې، که دې خیال کړي سور رنګ یېم پې مګلی، نو په دې اخره ورځ ګلونه هم په غاړه کې ورواچي. بی بی مریم حیرانه شوه چې بار الها، زوی مې هم تږی دی، اوبه نشته. دا صفا مروه چې ده په مکه کې، د دې په دې منځ کې اوس اوترې اوترې منډې وی. کله د صفا په غونډۍ وخیجي اوبه لټی، کله د مروه په غونډۍ وخیجي اوبه لټی. اووه ځله بی بی مریم دا منډې د صفا او د مروه په دې منځ کې ووالې. اووه ځله د دې دغه منډې الله ته دومره خوښې شوې
چې تر قیامت پورې پاجیان واجب کړی دي چې ترغه بم حج نه قبلوم چې تر سوم د بیبی مریم سنت نه یادا کړی د بیبی حاجری سنت نه یادا تاسو به مو وزل منډه وا مایوس شوا او بنښتا رالا چې خدایا دا بچه می د تند مری او بنښتا څوک تاسو خو چې وبنینو شور جوړ کړي د کمیټه لارې در تراشی ابل اورز می ډېر ډ خوشحال شو ارتال کړو کمیټه یو میکمه سین جی ڈی دا کسب لا دا نو بنوي سیکریټ کې مو بنوي نو د وبو لارې ولا راوس ویل په گورنمنت هاوس کې مو بنښتا نو بیا دا خلق وراله اسمبلی ته چې زمونږ ارتال دی سه مطالبیم دي نو اسمبلی ته ورته 2000 پولیس ودرولې او دا د اوسپنو ټوپۍ ور په سر کړې او غټې کوتکې ور سره وې قوم بار ولاړ دی د سپو غوندې چغې وایي او د اسمبلو ته چې دا تاسو لیږلي دي خدای پاک دې تاسو د دې نه هم بتر کړي یو درته راونوتو یو نه ممبر راووتو نه وزیر راووتو چې تپوس یې در نه کړی وی چې څه مطالبهم ده څه چل دی څه تکلیف دی یو راونوت بچغې مغې موالې د ننه نه جواب راغی چې دوه درې کسه تېنه رادغه کوي مذاکرات به ورسره وکړو په شلم تاریخ به بیا فیصله کوو نو ټول یې د سپو غوندې رسخت کړ نو زه پې تېرېدم او دا غویمه مې ولیده نو ړه مې خوشحال شو چې ډېر شکر تاسو مغه نه وایي چې پرتګیستلی به دې خلکو دپاره تاسو چغې والې او منډې به م والې او خلکو ته به م کنځلې دا خو عوامي نمایندګان دي د دې اسمبلی په خوله کې پولیس ولې ودروئ په لندن کې د اسمبلی نامه ده دارالعوام څه نامه یې ده دارالعوام د لندن خلکو په اسمبلی دارالعوام نامه ایښې ده د هغې وزیر اعظم او د هغې پارلیمنټ پکې ناست دي او عوام ورننه وځي او خپلې خبرې ورسره نن زموږ د اسمبلو نامه ده دارالخواس په د پاسه د پولیس ګارډ ولاړ چې چرته انسلټ نشي د پارلیمنټ او د ممبرانو استحقاق مجروح نشي استحقاق استحقاق دا هغه کوڅه ډب نه دی چې زمونږ په کوڅو پکې به ګرځېدو اوس یې استحقاق پیدا شو نو خدای پېژندلې قومه د دې نه به نور بدترېږي امتحان دی اوبه نشته او اسماعیل د تندې تر پیاویږي لګیا دی دې ته امتحان وایي دا الله غیرت په جوش کې راځي جبرائیل علیه السلام ته حکم کیږي چې ورشا دا اسماعیل چې لته ټکۍ د تندې د لاسا د خپو په دې منځ کې یو چینه راوباسا جبریل راغی او د اسماعیل علیه السلام د خپو په منځ کې اوبه راوخټ کولې چې اوبه راوخټ کولې بی بی مریم چې ولیده استغفر الله دماغ میں کار نہ کئی دے خلق واللہ کا میڑا منی دا خبر کول تاسو تا پا ایمان در دے بی بی حاجرے چی اولی دا چی داو بچر تا ونا بیگی نو آغی ور تا زر زر دا شگو گیر چاپیر دیوال تاو کو چی دا خلاصی نشی چر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بفرمائل چی اللہ دی پا بی بی حاجرے رحمو کی که داوبو ته دیوال نوی والی نو داوبو با بیدلی وی و لو یا دنیا به سیراب کرده وی خواغی دا حیرسو کو چه دا جر تخلاصی نش آغا به زمزم کوه نن زرگونه کالوش ورشا کرورها عربها پدمها دنیا ته نوبس کی او دنیا ته اوڑی لیکن دا به زمزم کوی کې د مسقال ذره عمره فرق نه دی راغ دا وبچ به دی نو بی بی هاجره ورته وی چې زمزم زمزم دی ته وی چې ادره گئی ادره گئی نو دا داغي په حکم باندې دا وبو ادره دی او نه به دی نو دی ته به زمزم زکه وی چې دا زمزم لفظ بی بی هاجره ویلو چې ادره گئی او به پیدا شوه د ابراهیم علیه السلام بڑو شو د بیبی او د زوی ملاقات علما لیکي چې د به د شام نه څنګه راتلو د زوی او د بیبی ملاقات ته تفسیر مظهری لیکلی دی چې د دړب ملاقات ته وشو نو د تب بوراق راوست په بوراق به سور کو او را به وستو د بیبی او د زوی ملاقات به وکړو بیا به تلاړو
اوس دا ورته راولا او پیوی ګوره او بیا ښځه او زوی یوازې ناست او بیا به تلا اوس په دې یو خدای چې د روټۍ به څه چړ کول. علماو یو سر لیکلی دی چې د دې آب زمزم په اوبو کې چې د کوی د پاسه ودرېږي او سکي نو د چیلی د پیو په شان خوند دی. نو دې اوبو کې قدرت غذاییت هم اچولی دی. دا اوبه به چې دوی سکلی نو دوی ته د روټۍ ضرورت هم نه پیدا کېد. عزیزانو دا معامله په کلونو اوچلی ده په کلونو، حتی که اسماعیل علیه السلام ځوان شو د لس دولس کالو شو، ابراهیم علیه السلام ورته راوستی شو او زوی نه اوس تپوس چې قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا. اے بچیا ما خوب لیدلی دی چې زه تا لالوم، یعنی خدای پاک ما ته ویلی چې دا زوی دی زما د رضا د پاره حلال کا. اوسوک فنظر ماذا ترا، تم سوچو کن او د دولسو کالو زوی ته چې وویو چاړم ورته داسې ښکاره کې چې بچیا ما ته خدای ویلی دی چې دا زوی دی حلال کا، نو ته سوچو کا استاسو د دولسو کالو زوی به څه وایي. دا د دولسو کالو زامن چې دا را پیدا شوي نه دي او د پاکستان حکومت ورته ډمخانې جوړې. الله دې د پاکستان تیر شوي حکومتونه او موجوده حکومت په ښه ورځ پسې ړون. خدای دې دوی ته ښه ورځ ونښي. الله دې دوی ذلیل او رسوا کړي. پرون مې واورېده چې بایسکوپونو والا مړتال کړی، په دې کې به هم څه کمی نو. هر بازار ډمخانه شو، هر بازار، هر کوڅه ډمخانه شوه، هر کور ډمخانه شو. که ته وایې چې زه زبرګیم زوی حرامي به دې څنګه منې کې، هلته دې چې زوی بې کلمې راوړی دی آ به څنګه منې کې. تمام نوجوان طبقه په پختی کا کنجران او ډمان اوس الکان خو پرېږده. تیرې جمعې په ورځ زموږ د مدرسې ناظم وفات و، خدای دې وبخښي. زه تلم د هغه جنازې ته کوچیانو ګلبیلې ته، ما نه مخکې جنج روان و. نو هلکان چې په جنج کې څه کوي خو هم تاسو یی که نه، تاسو ته په تاسو شیخان هم پکې ناست یی او میخان هم پکې ناست یی، ځکه چې هلته هم پولاو والی چې په جنج نه ځې پولا وایي ته خدای تاسو پینخ. یو خو چې د جمعې په ورځ چا د واده وریجې خوړلي چې ماله دلته لاس رانه کوي، مونځ کوئ اوځئ پولاو موالی نو لارۍ ته خې جولی ټرک ته صاحب اوس هغه وریجې ازموئ. نو ګډی گئی شورم کوی شیخ چې پکې لک پلانی خان شیخ پکې دا آواز گیرو والا چې کوم پنالتی پکې پنا په خدای ده. نو ښځې ناستې وې ما نه مخکې سوزکي روانه وه او لارې نه راکوله. نو ښځو زه ولیدم پېژندلی به یم، چې پېژندلی یم نو یوې ورته د خولې دوپړۍ شروع کړې او نورو په لاسونو پړقولو شور. په سوزکۍ کې یا د کلو ښځې په ګډېدو شوې. پخوا به د کلو ښځو کې څه حیا وه، څه سړیتوب به پکې و. اوس د کلو برواګانو چې سوزکۍ ته وخېجولې او چادره یې ور په سر کړې، بورکې تې لرې کړې او چادره یې ور په سر کړې او بوړا دین ور سره دی، نو په سوزکۍ کې په ګډېدو شوې او موږ ورپسې. نو ما داسې چلو ځکه چې خندا راتله، نو بیا غوسه هم راغله. ډرایور ته مې وویل چې تی مخکې شه ویل څنګه تی مخکې شو، لار نه راکوې. هغه ډرایور حرامي موږ ته جوړ په شیشه کې کته لارې نه راکوه. مطلب بیا دا و چې دا ناټک وګوره لږ. اوس بیره خبره وه چې اجنج هم د مغه کلي چې کوم کې دا مړی شوی و. عزیزانو دې ګریوان کې وګورئ چې د موږ نه سال جوړ شو، زموږ ښځو وګوره سال جوړ کړی دی، زموږ زامنو وګوره سال جوړ کړی دی، مونږ وګوره مونږ سال جوړ کړی. تش د اختر په ورځې ګډوري ته یا غوی ته ګلونه ور اچول باندې نه خلاصېږي. بیا ستا پیسې ټولې حرامې دي. اوس وګوره د افغانستان مسله کې نه راغه دی چې قابله یلي افغانه یلي هله وایي افغانۍ ګرانی. نو یو پکې خدای لیونی په چوکیاتګار کې منډې والي چې ګوره پاو کم ده، ګوره پاو کم ده. اغستې وي لشل لکو روپو اغستې وي، خدای ریټ را وغورځولو. چې ریټ یې را وغورځولو دا دله پکې لیونی شو. نو نه هغه دی چې
کابله علی صاحب دسی او تر منډې وې دي چوکیادګار ته ورشئ یو غوبل اوس دا تپوس خو ما نه کوي چې د غوی خکر نشته قربانی پې کېږي که نه کېږي لکۍ نشته قربانی پې کېږي که نه کېږي ټیک ده دا تپوس ته ما نه کړی دی چې افغانۍ اغستو جایز دی او که ناجایز دی دا تجارت جایز دی او که ناجایز دا تپوس ولې نه کوئ بانډونه الی دا تپوس ولې نه کوئ چې دا جایز دی او که ناجایز دی فاطمی ټیکټ یې مغستې دا تپوس هم ولې نه کولو چې دا جایز دی که ناجایز دی قربانۍ ورځې کې مړه خولې له راولئ یاره جی ګډوری دی لږ سرمنې داسې زه هم نه پوهېږم ځه رکش ول خو دې ته وګوره چې ستا دا قربانی په دې پیسو کېږي که نه ته چې د افغانو تجارت کې دا خو سود دی ته چې د چرسو دا پیمو کاروبار کې دا خو حرام دی د پوډرو کاروبار کې دا خو حرام دی د شرابو کاروبار کې دا خو حرام دی په دې پیسو قربانی کېږي دا تپوس ولې نه کوې په یو غوا یا میخه کې اووه کسه شریک دي که د اووه کسانو کې د یو سړي پیسې مردارې وې او حرامې وې د دې شپږو نورو هم قرباني نه ده شوې دا داسې مثال دی لکه یو چاټۍ اوبوي د ټول قرآن د ختم عمره بزرګانو دا هم لیکلي دي چې روژه کې سړی ختم ونه کړی شي او امام تراوی پالم تر کیف من الجنة والناس پوری دا شل رکات تراوی پا دی سورتونو کی نو اللہ تعالی با دا قرآن دا ختم برابر ثواب ورک وجو تا اندازه لگوائے وجو تا چه خدای پاک دا دی خپل و ثوابون دا پارا دا وجه سنگا جوڑی قرآن کی دی چه که یو دانا خدای پا نام چاور کرد یو دانا دا غنم نو دا یو دانا پا عوض کی با څه چل کوي وای هغه حیات پس سبعتم کمثل حبه انبتت سبع سنابل فی کل سنبله مئه حبه یوه دانه چې ورکړي د دې داسې مثال دی لکه دانه په ځمکه کې وکړي او هغه دانه بوټی وکړي او هغه بوټی اووه وږي ونیسي او په هر وږي کې سل سل دانې وي نو د یوې په بدل کې به اووه سوه درکوي او وسوامنا والله يضاعف لمن يشاء او ضاعف ده خدای زیاتوالن ور پس اندازه لگاو یوی دانی پس نو زما زیدانو دا اندازه تاسو نشی لگوله چی یو زل الحمدو والکا تس خبری خوارشی چی الحمدو چطوی تا الحمدو پویج پیجنی اول خمونگ الحمدو زدکریم نداو چال رازیم نداد مونږ خار خلک الحمدلله رب العالمین که خیال هم کړی چېرته په دا سرکاري خلک چې تقریر شروع کوي بسم الله ووایي وزیر اعظم صاحب هم بسم الله ووایي صدر صاحب هم ووایي دا نور وزیران دا کوڅه ډب چې دي دا هم بسم الله ووایي بسم الله الرحمن الرحیم داسې وایي که نه تاسو یې څنګه وایي وایي پرېږدم هم نه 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 پسې نه یو که بابا ته را پاسه خاندۍ مه وایه بیا وایه هر ته پاسه او باړې واله کښېنه تاسو لا بوډاګان یې وایه هلکه پس خوند دې نشته خو ځان دې ورته جوړ کړو ګورئ بسم الله الرحمن الرحیم زما دې خولې ته وګورئ بسم الله الرح زما شونډې خوځي الرحمن الرحیم رحیم خوځي زما شونډې پرې زما شونډې خوځي بې باندې خوځي میم باندې خوځي بسم الله الرحمن الرحیم اهدنا الصراط المستقیم قل زما شونډې خوځي قل ولا الضالين وګورئ غیر المغضوب علیهم ولا الضالين زما شونډې خوځي اصلي داسې دی غیر المغضوب علیهم ولا
ضالين ضالين تسنگ وای غیر المغضوب علیهم ولا الضالين دیکھ لینا دا سی جوڑا کی لگا چنڈا خانی دسی وای کنوای اول خو الحمد تاسو مقام پی جندل نه دے پوی گئی پنا زدکریم ندا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين داغلو يورزي ده حساب و ده كتاب مالك بسوكوي نو چار کلا مالک دا غور ازی دا حساب امغا دے نو خدای زوس ایاک نعبد و ایاک نستعین اے اللہ زدا عبادت چی ولار امدام تا تکوم او پا غلو اورز باندی مدتم تا نغوارما برابر شو ستاسو دا جماعتونو کی چی علماء دی امامان دی قاریان دی تا منزونا صحیح کئی دا تبلیغ والا گرزی خلقو تا منز کلیمہ خورا بسم اللہ ہوئی لا الہ الا اللہ طالبان موئی لا الہ لا الہ الا اللہ محمد در رسول اللہ در رسول یو پازان کت التا در رسول اللہ دی زکا التا ان را غلے دے او ان عمل دادے چھ زور بوئے اس منگا پا جماعتنوں کے بانگو نام جو دا, دا امامان دی آغا دا خدا لٹ چرتا الک تبو ورش الک بانگو آیا نا وقت دے آغا الک براش اشان عند محمد رسول اللہ اس امالت کی چیزی اخوان طول خرگی یو خر را نگے ورتے انوی چھ استاد دا بانگ چاہوئے نو دا خری امام دا خری میرد سوکی اس خو نہیں کنا کبھی دخری میڑا اس نہیں دخری میڑم خری مون خری مون بانگیان ہم دغسی دی او زیبا امخ کی چرا تولاری اغم دغسی دی چه غیر المغدوب علیہم ولدوالین جور پسی اولار آمین اس چتا مخ کی کیس غلط پیش کرو دو عدالت با پی غور سنگا کئی الحمد خو کیس تے غلط پیش کرو نو تامین چگے و حقا نا ستا پا کیس ایت عزیزان ستا سوال خو منزون اشتا نا کشتا فائل غلط تے ٹول کیس غلط تے دا کیس نوعیت غلط تے تو پی پوری نئی چی ما چا کیس خدای تا پیش کرو ولار چلیم غوارم چا خبر چکو پوئی گی نا نو دے وجہ نا چی دا خدای در تراشی او کم کیس خدای تا پیش کرو نو اول پی زان پوئی گا پا دی جماعتونو که امامان دی قرآن شریف ترجمه شروع کرو ما پس راشی ہوگی دا قرآن شریف ترجمه خلقو تا ختم کرده تراشه پی تقریرو که یو زیت لارم و خلق میرا پاسو دغا سی چل می ورسا رو کل کده تاف سرم جو چرا پا می سل مالا لکه پا فرضو که یغ نیخت شیره اغیوی جی دا خو مونگ تا دی استاز ندی خود دی نا استاز می دا وگ نونی و مال خدا دی خوار اغی پا سبحان نپویگی پا کلیمه نپویگی تا ورده دا قرآن ترجمه خلق کور تروانو ما یو لورد سپیکر بانده ترجمه کیده چه ترجمه کیده نو وامی ورده چه الحمدللہ رب العالمین سنا صفت خدای لرده پرب دا عالم سر رب العالمین ترجمه کوله پرب دا عالم سر نو ایو سڑه دل تا دکاندار ده مالا لکه تاسو خم ترجمه کوله الجی بس سی که کن نسی ترجمه کوی چی چی مال پرب دا عالم سر ویل اوز رب العالمین ترجمه ده پرب دا عالم سر نو دغا گوگوان ورته ناستی عزیزانو کم شی چه قوم تا ضرورت ته اغا بنیادی شی قوم تا خودل پکار دا موز ماهیت پی جندل پکار دی قوم تا ضرورت تا دی خبر دی قوم پا دی پوی کا نن 80% دا پختون دنیا چه دا طلاقیان دی 80%
خبر د پاسه دا حرامیان وای چې خزا دې په ما پدری کانی طلاق وای کنه وای مړه کتا سره ما خبر یو کینو په ما دې خزا پدری کانی طلاق خو چې دا ټکی دی وای او بیا دې ورته وای چې پوه شوې کنه نو خبره خو دې وکړه کنه کور دې دا پلاره موران شو خزا در باندې پدری کانی طلاق شو اوس دا خزا په تاره واقعیږم نه چې څو پورې دې بل نکاح کړی نه 80% دا د سور بچی طلاقیان دي خبرې د پاسا خزا ځان باندې طلاق خزا به مور ساتم خزا به را باندې خوري خزا به را باندې پلانې دا شپه ورځ د دې خلکو تکیه کلام په دې بنیادي سیزونو دا قوم تر اوسه اډو پوی نه دې وجنه عزیزانو زه دا څومره جمعې چې وشوې او په دې خطایمه خدای ته ګورئ زه لږ وخت دې توباسی چې دا خپل الفاظ صحیح کړي استاسو ګرځئ دا زما دعات خو م واورېدو که نه ستاسو نیکه چې د قبر نه روځي یاد به یې کوي داسې نه ما په شپږ میاشتې کې دا زده کړی و شیشه به مې ځان سره ګرځوله ولنغالین شیشه به مې ګرځوله چې زما شونډې ونه خوځي هله به د دې ادا صحیح راځي اوس به تاسو مونځ کې وایي نو خپله به درته پته ولګي چې بیړه غرق شه مونږ په ټول غرق نو غرق نه نو نور څه غرق خدای غرق کړي یې ټیپر در باندې ګران شو بټینګڼ در باندې ګران شو لارې مورانې شوې کوسه مورانې شوې غوړي در باندې ګران شو اوړه در باندې ګران شو تندرونه در باندې که خیری شروع شو زلزلې در باندې که خدای ته منظورې شروع شوې نور غرق څنګه غرق خو یې اوس د هغه ورځې انتظار کوئ چې نیمه شپه یې دوه درې بجو ټیم یو ډچ او ډچ سات ټول پاکستان مسمار شي دا هغه ورځې انتظار ځکه چې هره ګناه پاکستان کې د ځمکې سر ته راغله هره ګناه نور اډو څه پاتې نه دي ته ماته ووایه چې د کم قوم غریبان د ټاټکي مزدورانم د سور بچي د شپې په کورونو کې بلو پرنټونه چلی د ټاټکي مزدوران هغه قوم هم د ښې ورځې غوښتو قابل دی یا هغه قوم ته به هم خدای پاک ښه ورځ د سرمایهدارو په بنګلو کې که چلیږي نو خو خدای فیصله کړې ده چې دنیا مې ورکړې ده او لا خلاق لهم فی الاخره دوی د پاره په آخرت کې څه حصه نشته هغه خدای فیصله کړې ده غریب دی ولې تباه شي دنیا هم تباه ده او آخرت هم تباه ده نو د غریبانو خدای دواړه جانه تباه کړي دي دواړه جان دی وجنا سوچو کئ خدای وپیژنئ د هغې ذات وپیژنئ دا ما چې درته څه ووی دې کې لږ محنت او کوشش وکئ ای څوک بل نشته په کار راتلو والا سوا د کشتا په علماء متکلمینو کې یو ډله ده هغې وایي د شي په وجود قائل نه دي لا موجوده ته وایي زم نشته هیڅ لکه دا ولې وایي چې خدای ویلی دي چې دا هر څه به یو ورځ فنا شي نو کوم شی چې سبا عدم کیږي د هغې نن تصور د عدم جایز دی تاسو خیال راغی نو دې وجنه عزیزانو دا د درد خبرې دي د بنده اسرې پرې دی بندگان تا ملک نشي ټیک کولی چې خدای نه ټیک درې څلوېښت کاله کې بندگانم بوتله او رام وستو بوتله او رام وستو که دا پیتی راغی ملک به ښه شي که دا اوږد پوزه راغی ملک به ښه شي که دا خریټی وزیر اعظم شه دا ملک به ډېر ښه شي خریټیان هم راله پیتیان هم راله اوږد پوز هم راله